اشنا دې بنیتو یو ګمانونو لرازي اے کلی ته جانان نه پرتونو لرازي د خار د غخړ پړ مازی ګری تری غور نه دی د کلی دی غمجنو ما خامونو لرازي او د سترګو د خوګوالی په کیس نشته جانان ا دې وران ګدر او سو چینارونو لرازي زمون خو پکې کالو سر روجه وي د زړه سره دا تر پسې کوم وخترونو لرازي ډیر خدای یار او چې ستا په کې مونې راوس نامه قدرې څوک ناخلي ساده نه چې داسې مې پلون ناراضي زما یار چرته لاړ شم زما یار چرته لاړ شم ونې ګاره چرته لاړ شم زما یار چرته لاړ شم ونې ګاره چرته لاړ شم هپ پوهېږم چې مرما لدې خاره چرته لاړ شم هپ پوهېږم چې مرما لدې خاره چرته لاړ شم هپ پوهېږم چې مرما لدی خار چرته لاړ شم زه په خپل خوخ نظم ستا لپاره چرته لاړ شم زه په خپل خوخ نظم ستا لپاره چرته لاړ شم نه صابر شته ناش ناشته بی زیاره چرته لاړ شم نه صابر شته ناش ناشته بی زیاره چرته لاړ شم زما زړه پی وبنس کی په دې لار چرته لاړ شم زما زړه پی وبنس کی په دې لار چرته لاړ شم او دې د پلار نیکه وطن می دې د پلار نیکه وطن می یا سرکار نو سرکار چرته لاړ شم ډیر دې د پلار نیکه وطن می یا سرکار چرته لاړ شم د سرو سپینو خریدار خریدار چرته لاړ شم د سرو سپینو خریدار خریدار چرته لاړ شم او د لختو د بنگ لغمه او کوکنار چرته لاړ شم د لختو د بنگ لغمه او کوکنار چرته لاړ شم سیف الرحمن سلیم صاحب دا شعرونه اکثر ملګری په یو پسې وایي او څوک په بل پسې وایي کنه مختار نو هغه شعرونه داسې وو چې د بې کچه استراب کې خو د سیف الرحمن سلیم صاحب چې کوم کتاب دی د وړو وړو خدایانو د بنده کړم لوی خدایا زه به چا چا ته سجده کړم دا د هغوی شعر دی خدای وایم اسرې د کتاب نوم دی نو اکثر ملګري دا دا کم ذکر چې مونږ کوو کنه د هغوی شعرونه راواخلي او دا د هغې ملګري دي نو دا شعرونه د سیف الرحمن سلیم صاحب دي د بې کچه استراب کې لک سکون را ل پیدا کې د بې کچا استراب کې لک سکون را ل پیدا کې مې کدی په لسو کور شې لګ ژوندون را ل پیدا کې زه یوازې شومه خلکا یو ملګری مې پکار دی زه یوازې شومه خلکا یو ملګری مې پکار دی دانشورو نه مې بچ کې سوک مجنون را ل پیدا کې او د جمعات استاد عرب دی په مکتب کې ډلیوال دی د جمعات استاز عرب دی په مکتب کې ډلیوال دی یو استاز را ل پیدا کې خو پختون را ل پیدا کې د جماعت استاز عرب دی په مکتب کې ډلیوال دی یو استاز را ل پیدا کې خو پختون را ل پیدا کې د باچا غړې تالش وي شرمخان ورته غړېږي د باچا غړې تالش وي شرمخان ورته غړېږي چشپېلې کې تاثیر وي داسې شپون را ل پیدا کې او دغه شعرونه مو کنه چې زړګی صبر شه زه نه ورځم کوسې پورې رنگ رنگ خبرې به بیا کېږي په هغې پورې پیغلې ته وایې چې لږ خیال د لوپټې ساتي ریښې رسي چې د پلار نیکه شملې پورې او چا درته وې چې زه ګرجې او بتکه دې سېزا چا درته وې چې زه ګرجې او بتکه دې سېزا اوس هغه اور راغلو ملا ستا مسلې پورې چا درته وې چې زه ګرجې او بتکه دې سېزا اوس هغه اور راغلو ملا ستا مسلې پورې او وایس خفه دې د چېړلو څوک پاتې نه شو وایس خفه دې د چېړلو څوک پاتې نه شو سترګې سرې وې چې مې راغلو جنازې پورې وایس خفه دې د چېړلو څوک پاتې نه شو سترګې سرې وې چې مې راغلو جنازې پورې الله دې ملشه چې ملا به در نه څه جوړوي الله دې ملشه چې ملا به در نه څه جوړوي ما خو ته راوستې بچیا مدرسې پورې چا درته وې چې زه ګرجې او بتکه دې سېزا اوس هغه اور راغلو ملا ستا مسلې پورې په دې کې یو بل شعر مو مانې یېرېږي خو د ماښام لړه د لار نه وینم کمزوری یم د ماښام لړه د لار نه وینم کمزوری یم داسې څوک شته چې مالک بوزي مې کدی پورې الله دې ملشه چې ملا به در نه څه جوړوي ما خو ته راویستې بچیا
بے بس فرق پیغل توائے چی لگ خیال دلو پٹے ساتی رخی رسی چی دا پلار میں کشم لے پوری دیر خدا ورگ دا رغب آور یا کری والا دیڑی اللہ غور کئی وارا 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 پا منگا باندے راشا تای نکے بس ویم او بس بیا بزو دا دینا پس خام زلگی صبر ش زنه ورزم کوسه پوری رنگ رنگ خبرې به بیا کیږي په هغه پوری کړي والا موټر سایکل ډېر مډه راو کنه موټر سایکل لګ مخ کې بوزم مخ کې بنګه زو ودرېګا